د اطلاعاتو فرهنګ ریاست د ادبي او فرهنګي ټولنې مياشتنۍ غونډه جوړه شوه. د کندز د اطلاعاتو فرهنګ ریاست ادبي او کلتوري ټولنې خپل شعري خپرونه په دوام نن یو وار بیا د کندز ولایت د عامه کتابتون په تالار کې د دغه ولایت د مرکز او ځینو ولسوالیو د شاعرانو او لیکوالانو په ګډون یو مشاعره جوړه کړه. لومړی د کندز د اطلاعاتو فرهنګ ریاست د فرهنګ هنر امیر نعمت الله صافي خبرې وکړې او ویې ویل چې د کندز د اطلاعاتو فرهنګ ریاست له نن څخه 8 کاله وړاندې ادبي او کلتوري ټولنه فعاله کړې چې په میاشت کې یو ځل د شاعرانو، فرهنګیانو، لیکوالانو او خبریالانو په ګډون ترسره کړې ده. دغه راز د کندز ولایت یو تن شاعر استاد حبیب الله فیاض د کندز د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست له خوا د مشاعرې د پروګرام د جوړولو له امله څرګنده کړه او د هغې په دوام یې ټینګار وکړ او پای کې خپل شعر حاضرینو ته ولوست. په پای کې شاعرانو پرله پسې د کندز د اطلاعاتو فرهنګ ریاست له مسؤلینو څخه د دغه مشاعرې د پیل له امله مننه وکړه او خپل ترتیب شوي شعرونه یې ولوستل. عبدالجلیل احساس، اورانوس تلویزیون، کندز.